Gang, das ist auch noch schön, bleibt der Gabastarga, da riecht der dann. Choda, Din, Duadar. Adam Khan, was sagen Sie? TikTok, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ich bin was Maschiri, da hat er mich darauf beschreibt. Ich bin was da Retirement, Frau Kana. Nur das ist ja, ich bin da nicht. Alhamdulillah, was da Nikah, der Banaras, Madi Mansi. چکن ده اگه نیکال اگه پروگرام راسه ده ده نشدو راسه الحمدلله خپلا ٹیک تاک ریکارڈنگ شروع ده یونس دمی پوه شده حال تا نارا اوالا سلامونه سلامونه چه تا خواست کر که حسین اگر تا شپیشل سلام خواه ایده ده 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 ممیتونه شپیشل سلام و بازده چکن ده نیکال ده بس خالق رو رو را گوندی جو دیتم که ما سا دا میو میلار دا سی ای ما در اطول دا دو سالم سجدگوری بران شه شروع ده و مسعود داتا مثل مسعود داتا مسعود دا میدید دو سالم که جرش شده مسلم شده بودی نوه نورال لغل خیاسا نورال در آور زیر آور بر ای وریس ما خبر ای کجی دو سالم دیر دیگه چه سخت موسم در من روان ده اسلام آمد میدید دو سالم اسلام آمد ما ورود دکنه و بالکل فاندیشن ای اسلام فاندیشن دا سلام کی اوتول دو سالم اوتول تا دو سالم کی بس و علیکم السلام دادا ان شاء الله تعالی جون بی او بالکل او بس دو چکم تنان دی ورور نیکوتا دل زمان دادم مرا غون شو دل زمان دادم مرا ورسیدو دل زمان دا دادا مین او بس من بندا او غم خدی بگو تسه ورته مشلا تولو تا جوان دی دفتر زواتی و سلامونه تولو تا کی او بس پروگرام شروع دیم مجھے کوشش کو چانور دا میرسا ویلار دا انور دا ختم نوود بوت زندہ باز او زبردست آگا دے لگا والا بس شکم ہوا دے کڑی دی اب او رو دلتا رو جمع کیش او بس مجھے بجی پہ کہ ہم روان دے اخپل اسرا کی او بس دا شکم دے دے سلی خان نکاو دے یہ دن بعد دے دے پوش مولانا صاحب راسی بدا خالق رو رو زیت را غنڈی بس تا سات دا که چه کم باید تا هم چه ده سلخانه ده بنارس مده منسی نگاه ده چه کم کانسلر رو و یکی نو بس خیو قربان خیل و ستالوگ ساتی و محل قربان خیل دیو بس دا چه کم ده موجه ده جمع مجد مدرس دا سید ابو وریر رضی اللہ تعالی عنہ برای ارد صدی خانه ناشره کی چه کم دا جمعت ده ده چرا بوم جول کرده او رسته چې کوم مدد دی نه دا هغه او پوه شو خو بس دا چې کوم جمعت او پاگی کنه نگام نه او بس الله دې ټول جمعتونه باد بجی دیر شم مارکات چې او دا بجی دې سخت ده؟ فضات شش ده دنیا کی فضات السلام علیکم میں کتب کو قرون بیگون السلام علیکم دوستان قومت استا علام جوانجل را علام رجل را علام مصیبتون و پتون و علام دی بیماره و نبامان آمین اوی مای طرف نظر سلوم ندر قبول مندر که وزه د څه بدلی دا شمه نه چې تاسو خبرې ترې وکما او بس بجی دم نه ماتو کو چې داغه نه پیدل روان نه چې سټم نه دی روان نه دې تر اور بس را ور سه دا خپل مړي زم دي ته ځان نه صحیح ولا د صحت میر کې ویل چې صحت غټ نه مات او بس بجی ډیر مې ربانی خوشاله آباد اوس او بلی دې دران دی بازار ټول چې کلی دی نه غوت او ورو ټول لاسي دا سره نشي ټیک ټاک بس دا حالے کو اثر انگیش ہے مالے اس میں دادا والیکم السلام چکم دستری ماشے با کیمرے کم راستے پوش پر طول منوال دیدی مسعود دا وہ گورا سڑایا را راستے دلے دے مسعود دلائی دے کسا لائی پا بے بعد برکام مسعود دا بودی بینی انشاءاللہ دادا میرا راستے دلے دے دادا سوارتے بخیر خیریت را راستے بخیر خیریت را راستے دیدی الحمدللہ الحمدللہ اللہ ملک لکشوری بخیر سخوری را راستے بس تو سی بعد دو برکات ہوگا نا بس دادا میرا دا چې کوم دی ګوره دا سایه خوښ کې ول ساته پوښ دوه څه دوه او په دې باندې پوښتل چې وګو بچي ها یا خیوبه نه یا خیوبه نه مړه یا خیوبه
خپاشو اوبا چو بسته نو خلق پرودونه اخری تات لازم چتیما تسلیم تو پیری ها تسلیم دم رالو تسلیم دا ریکارڈنگ کرا سی پوش بخی دینو مرسی خا بخی نو نیر کڑے تو نمونو ماسه زسوکیما باران کلار شو باران کلار تو دا بابا ماما میوم رالو نیکاواتا طول رو را گونده ماما سلامونه دولو تا دو سلام مصطفی تا او ذکر ست تا سوتی ذکر ست تا ذکر ست تا شمشلا ذکر تا سپیشل سلام او بس دا چکم خالق دی نگاهتا رو رو آمی رو پیر بس چکم بنارس مده منسی نگاه ده السلام علیکم څنګه ده شي ټیک ټاک بس دا خلک دي د مولا سلی خانه قربان خلو د بنارس مد منسی نگاه ده یعنی ریکارد شروع ده بس چې کوم زه دا اوس روان شو ښه علیکم السلام الحمدللہ دا ٹھیک ٹھاک دا ٹھیک ٹھاک یا کوم دم نه له کور کوم فون ګوره ښا السلام علیکم وعلیکم السلام بچو انده وسلام وعلیکم السلام نه پات سلام ورو ګل را ټول مسافر سره خوشمون بچی مولا بوله تو سلام مرا سر دا خوشو سر دا سلام ها پوزا کوم یلو سنگر دا سرنگ شي کانو نه خرجو سلام علیکم زما نه شي لنګا شي علیکو الیاسا شی ما ٹھیک ٹھاک الحمدللہ شی ٹھیک ٹھاک شی ٹھیک ٹھاک ویلے نشتا ویلے سلو ٹوکا وعلیکم السلام بس ٹول ہوتا سلو والا حالانکہ خواہش بولے تھے سلو ٹو لکھا جی کم دا بلال استاد زبر شي الحمدلله بالکل همجا زبر چې کله راځم د کلاس په نوم رونا والے بس دو چکن نے دوستوں نے چاہا ہوا تھا کہ بنارس میں کمر دسنگی ٹک ٹاک منا دے
انور داده ایسانو دین داده گوری پوشو ایسانو ده اپوریه دیده سدی جپان گه جیده پول بوده گوری جیده و پول ده گوری سلامونه که ده و سلام پولو داده سلام مرد سلام باید داده داره خوشحال عبارا بس الله ده خیر گیده حالم توسیبی نه سامي زمغان لا ایلم دا خو ایلم دا ده کنم سلامونه گوا ده در طول ایلم دا خو ایلم دا ده کنم نه بی الحمدلله ایلم دا طول تا سلامونه هم کهی باز دو نیکان چی کنیم نوش کن باز دوام ده دوام پاس چی کنیم شدینی بویر که اونن پکی نیکان سا جیبا و پل اسپیکر رو ریخی آگای او که اگل اسپیکر تا چی تنیم پا پر خواهد موش کن پکی دا آگانه چو کن برال مینوالا چی تا دا سا داما کن چی پاگی من اسپیکر که راشی دا بر پای بند آدت بعد لگی سنتی طریقه دی سنت طریقه این باز دو چی موزی کنید چراغو مجمعت کی چه کوم اډه کړه او هغه منتخب کړه جمعه ټول کړه او ډېر چراته جوړ کړه په دې کې د بنارس مې منسي نیکو ده خو شو
Abazoni ko se mo la wala daga aga chatrele morole Bachata é muito bom, por mano. Não é na frama, mano. شامل دی اعلی پاک دی غتیا جزا خیر کی اعلی خجول کی اعلی پاک دی دور دور جوڑے خاشور دی اتوس ٹور ٹول مہربانی شکر اللہ محبوب اب آباد ہو چھ زو تے کیمرے کیوں برکیر کا منکر رہن خدا دا بولا بنارس ما دا برکیر تے کیمرے کے دے منکر نہیں سی کنا پچھلا سی بنارس ما دی پنچی بنارس او سب بخیر سره نیکو او جای موږ دې ورور ته هغه ته خصوصي دوا کې هغه بیمار ته چلا سيادت دي الله پاک ټول ته هدايت دوا کې او ساتي الله پاک سيادت موږ ته سيادت ورکړي ټول عالم اسلام ته الله پاک سيادت ورکړي امين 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 الله پاک دې
بس دې په لاندو غلو شي بس دا چې کوم د بنارس باندې منځني کو چې کوم شاو بس هغه وشو بس دې نه بعد بعد د خپل هغه راسما په ټول هغه وشو لږ په ټولو باندې په ټولو باندې ویڈیو دیکھتی ہوں بس مشاء اللہ بہت اوشا بس دینا بات بول رہا بلا کر